Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. Dear students, today I am going to discuss a new topic, and that is modern methods of analysis. Students, modern methods of analysis mutaliq introductory video upload koma. The analysis the para some classical methods the old methods the or some modern methods the modern methods of analysis ضرورت ولې راغی او د هغې superiority over old methods څه ده. نو ټاپک طرف ته ځو. ټاپک زموږ دی what are modern methods of analysis. Students start الو په beginning کې چې څومره inorganic compounds دي نو د inorganic chemistry کې molecular formula is enough to distinguish between one compound and the other one. په inorganic chemistry کې کمنګه خبره کو د inorganic chemistry یا inorganic compounds نو د inorganic compounds کې که فرض کا من فرق واضح کو نو molecular formula is enough to give informations. Molecular formula is enough. دا کافی ده to give information یا to distinguish between different inorganic compound. For example, زه لیکما یو molecular formula دا empirical formula هم دا formula unit هم دی NaCl یا زه بل لیکما H2O دا molecular formula دا یا لیکما NH3. اوس دا فارمولا کلیر کټ مونږ ته فرق واضح کوي between these three compounds. مطلب سوډیم کلوراید دا فارمولا NaCl د بل کمپاوند نشي کېدی. H2O دا د واټر نه علاوه د بل کمپاوند نشي کېدی. NH3 دا د امونیا نه علاوه د بل کمپاوند نشي کېدی. نو مالیکولر فارمولا پوره ده د ویریس کمپاوندز په منځ کې د فرق واضح کولو لپاره او د دغه مالیکولر فارمولا په بیس باندې موږ په انارګینیک کمپاوند کې ډیفرنس واضح کولی شو. خو چونکې د ارګینیک کیمستري خبره ده نو in case of organic chemistry یا organic compounds in case of OCs چې کوم organic compounds دي نو organic compounds کې د فرق واضح کولو د فارا molecular formula is not enough. دا کافی نه ده چې موږ په different organic compound کې فرق واضح کو because the same molecular formula may represent more than one compounds. The organic compounds की organic chemistry की the organic compound لپاره structural formula ډیره ضروری ده. د compound په منځ کې د فرق واضح کولو لپاره لکه for example زه molecular formula لیکما د organic compound لپاره molecular formula او هغه molecular formula ده C2H6 او O. اوس دا molecular formula ماته د یو سپیسیفیک ارګینیک کمپاوند د فاره مکمل انفارمیشن نه راکوي. مطلب ډیر ارګینیک کمپاوند داسې دي چې دیز آر ریپرزینټډ بای د سیم مالیکولر فارمولا. بیا به څه کوو بیا به سټرکچرل فارمولا طرف ته ځو. نو په ارګینیک کمپاوند کې سټرکچرل فارمولا ډیره ضروری ده. اوس دا فارمولا ماته څنګه انفارمیشن نه راکوي؟ دا ماته ځکه انفارمیشن نه راکوي چې دا دس فارمولا کین بی آف ایتایل الکوهل. دا فارمولا یو طرف ته ماته ریپرزینټ کوي ایتایل الکوهل. اوس که فرض کا یو سټوډنټ نه زه تپوس وکړم چې C2H6O از د مالیکولر فارمولا آف وټ نو دغه سټوډنټ به وایي چې سر دا د ایتایل الکوهل مالیکولر فارمولا ده دی ټیک وایي او د هغې لپاره زه لیکمه CH3 CH2 and OH. اوس دا سټوډنټ ټیک وایي ځکه چې کاربن 1 2 الته 2 دي هایدروجن 3 2 5 1 6 دا 6 دي یو اکسیجن دی. خو بل سټوډنټ جواب بدای چې سر دس مالیکولر فارمولا ریپرزینټ ډای میتایل ایتر نو دا سټوډنټ هم ټیک وایي ځکه چې دا فارمولا ډای میتایل ایتر ریپرزینټ کوي او ډای میتایل ایتر CH3 دا یو میتایل شو CH3 دا بل میتایل شنو ډای میتایل
او چې کله اکسیجن اټم دو کاربن ته کنیکټ وي د دوو کاربن په منځ کې نو دغې ته ایتر زوی دی ارګینیک کمپاوند ته. نو دا دواړه سټوډنټس چې دي دا ټیک وایي. نو دې مطلب دا دی چې دا C2H6O مالیکولر فارمولا ماته clear information about organic compound نه راکوي چې whether this formula is written for ethyl alcohol. د دې مطلب دا دی که د دې مطلب دا دی. نو مطلب زما دا دی چې molecular formula is not enough to give information about the organic compounds. د دې په مدد سره موږ د دوو organic compound کې فرق نشو واضح کولی. څنګه به واضح کوو؟ زو به structural formula طرف ته. که structural formula موږ معلومه کو نو بیا د structure بدل دی، د دې structure بدل دی، نو بیا به clear cut موږ ته پته ولګي چې this compound لکه دا structure simple دا structure formula شوه. که زه داسې ولیکم نو بیا direct information ماته میلاویږي چې OH group is called alcohol functional group نو دا compound alcohol دی. که داسې ولیکم نو دا ether atom چې دی دا functional atom دی، oxygen atom sorry functional atom دی نو دا ether دی. نو molecular formula پورا انفارمیشن موږ ته نه راکوي. structure formula is very much necessary. اوس سټوډنټس اول ټایمز کې چې کله به د یو ارګینیک مالیکیول یا کمپاوند سټرکچر ډیټرماین کېدو نو د هغې ډیپینډ به ټوټلی په مالیکولر فارمولا او په کیمیکل ریاکشنز و. نو اول ټایمز کې به چې کله یو نیو ارګینیک کمپاوند ډسکور شو نو د هغې ارګینیک کمپاوند سټرکچر د دې structure به موږ ډیټرماین کاوه. د structure was totally the new organic compound structure was totally based upon the molecular formula in chemical reactions. موږ به د هغه نیو کمپاوند chemical reactions کول او د chemical reactions نه بیا موږ ته پته لګېده چې دا کمپاوند چې دی یا دا فارمولا چې دا نو دا الکوهل د فاره ده، ایتایل الکوهل که دا ډای میتایل ایتر د فاره ده. نو دا this was very much time consuming ځکه چې ته مختلف کیمیکل ریاکشنز کې د هغې ډیټا کلیکټ کې د هغې نه بعد ته دا خبره کې چې دا فارمولا دا د ایتایل الکوهل ده یا د ډای میتایل ایتر ده. نو this method is time consuming او په دې کې ډیر زیات کیلکولیشنز انوالو دي. دا طریقه ټایم کنزیومینګ ده او دې سره دام ده چې دا 100% ایکوریټ ریزلټ نه ورکوي. نو دویم نمبر پکې دا ډرابیک شو چې it does not give 100% accurate result. خامخا پکې غلطي راځي. 100% accurate result نه ورکوي. د دې وجې نه د دې پرابلم سالو کولو دپاره او د structure formula determination دپاره بیا د modern methods of analysis ضرورت محسوس شو. نو نن سبا مونږه nowadays we are using modern methods for analysis of organic compounds او د organic compound structural formula مونږ معلومو په modern methods په sophisticated machines باندې چې د هغې ډېر زیات ایډوانټیج دی. superiority خبر به هم کوو چې why modern methods are superior to the old classical methods. په دغه کوېسچن راځي او زه هغه modern methods طرف ته ځم چې زموږ سره modern methods of analysis کم دي او په دې چپټر کې به مونږ کم modern methods ډسکس کوو one by one. دې نه سکرین شاټ والی او زه مخکې ځم modern methods طرف ته. سټوډنټس modern methods of analysis کم چې ستاسو په دې چپټر انالیټیکل کیمستري کې ډسکس کیږي ون بای ون. د کم په مدد سره چې موږ فنکشنل ګروپ معلومو، د کم په مدد سره چې سټرکچرل فارمولا معلومو، د کم په مدد سره چې ډیفرنٹ ارګینیک کمپاوند کې موږ فرق واضح کوو. نو هغه ماډرن میتھډز اف انالیسیس موږ سره کم دي. نو ماډرن میتھډز اف انالیسیس یو زموږ سره هغه د مختلف دي. خو سٹارٹ الو د فرست ون نه او هغه د آی آر سپیکټروسکوپي انفراریډ یو میتھډ دی انفراریډ سپیکټروسکوپي او د دې په ځای باندې شارټ کټ لیکلی شم آی آر. د آی مطلب دی انفرا، آر مطلب دی ریډ او سپیکټروسکوپي به ډسکس کوو. هغه ټیکنیکس دی په کوم کې چې موږ د الکترومیګنیټک ریډیشنز
د میټر سیمپل سره چې کوم انټریکشنز کوي هغه سټډي کوو. نو په دې کې باقاعده الکترومیګنیټک ریډیشنز ابزورب کیږي، نو ځکه دا ټرمینالوجي یوز کیږي سپیکټروسکوپي. کلیر د سټوډنټس. دویم نمبر پاغي کې زموږ سره دی یو وی ویزیبل یا الټرا وایولټ اینڈ ویزیبل स्पेक्ट्रोस्कोपी دا یو، یا سمپلی موږ لیکو الټرا وایلټ اینڈ ویزیبل VIS سپیکټروسکوپی. نو دې ته موږ داسې ویلی شو شارټ کټ چې UV ویزیبل سپیکټروسکوپی. اوس سټوډنټس دا دواړه په سیم ټایم ډسکس کیږي، نو دا ځکه چې الټرا وایلټ ریډیشن الکترومیګنیټک ریډیشنز دي. د دې چې کوم کله چې یو سیمپل میټر نه دا موږ پاس کو، د دې چې کوم افیکټ دی الکترونیک ایکسایټیشن دی، نو هغه ویزیبل ریډیشنز هم کوي. د دې سیم اثر دی په سیمپل باندې، په میټر سیمپل باندې الکترونیک ایکسایټیشن کریټ کوي. نو ځکه موږ کمباینلی لیکو چې الټرا وایلټ اینڈ ویزیبل ریډیشن هم الکترومیګنیټک دي، الټرا وایلټ هم الکترومیګنیټک دي. بیا تھرډ ون زموږ سره nuclear magnetic resonance spectroscopy دا third type دی اور شارٹ کٹ من لیکو NMR spectroscopy. NMR دا N مطلب دی نیوکلیئر، M مطلب دی میگنیٹک، R مطلب دی ریزوننس. په دې کې هم ابزارپشن اف الکترومیګنیټک ریډیشنز کیږي، نو ځکه ټرم یوز شو سپیکټروسکوپی. که تاسو سپیکټروسکوپی وای نو هم ټیک دی. فورث ون زموږ سره ماډرن میتھډ کې دی اټومیک ابزارپشن سپیکټروسکوپی. اټومیک ابزارپشن स्पेक्ट्रोस्कोपी په دې کې هم الکترومیګنیټک ریډیشنز ابزورپشن کیږي، نو ځکه ټرمینالوجي یوز شو سپیکټروسکوپی یا سپیکټروسکوپی. نیکسٹ زموږ سره دی اټومیک امیشن. ففتھ ون اټومیک امیشن स्पेक्ट्रोस्कोपी. اگین په دې کې هم الکترومیګنیټک ریډیشن ابزورپشن کیږي، د الکترومیګنیټک ریډیشن انټریکشن راځي وذ سیمپل میټر سره، نو ځکه ورډ سپیکټروسکوپی استعمالیږي. او لاست ون زموږ سره دی کوم چې په دې چپټر کې ډسکس کیږي، نو هغه لاست ون ماس سپیکټرومیټري. mass spectrometry and not spectroscopy. تو که تاسو ګورئ سټوډنټس دلته ټرمینالوجي یوز شوه سپیکټرومیټري. په دې کې ابزارپشن اف الکترومیګنیټک ریډیشنز نه کیږي، نو دا سپیکټروسکوپي یا سپیکټروسکوپي نه ده بلکې دا سپیکټرومیټري ده. نو دا به ماس ته به سپیکټروسکوپي نه وایي، دا به ماس سپیکټرومیټري وایي. دا زموږ سره ماډرن میتھډز اف انالیسیس دي چې دا سوفیسټیکیټډ دي، کویک دي، فاسټ دي، ټایم سیوینګ میتھډز دي او ایکوریټ ریزلټ ورکوي. نو دا میتھډ به موږ د انالیسیس دپاره، د ارګینیک کمپاوند د سټرکچر فارمولا ډیټرمینیشن دپاره، د فنکشنل ګروپ دپاره یوز کوو. اوس سټوډنټس why these methods are superior to the old and classical methods. Very important. او دې باندې به تاسو له کوېسچن راځي چې why modern methods of analysis are superior to classical methods. نو superiority طرف ته راځو. superiority فوقیت of modern methods over classical methods. Modern methods of analysis. د انالیسیس دپاره چې کوم ماډرن میتھډ موږ یوز کوو، نو د دغه ماډرن میتھډز فوقیت سپیریارټي څه ده اوور دی کلاسیکل میتھډ، اوور دی اولډ میتھډز. نو فرسٹ ون دا سټوډنټس
چې ماډرن میتھډز اف انالیسس کې موږ ډېر لږ مقدار کې کمپاوند رالو ویری سمال اماونٹ اف سیمپل انالایز کو او دا غیر موږ ته پورا انفارمیشن حاصلېږي نو دې مطلب دا چې سمال اماونٹ اف کمپاوند یا کیمیکل آر یوزډ سمال اماونٹ په ډېر لږ مقدار کې اف کیمیکلز او یا compounds are used سیمپل مونږ ډیر لږ رالو ایون دا چې یو 2-3 ډراپ هم راغستې شو نو د هغې د انالیسس دپاره به مختلف کیمیکل یا ریجنټس چې دي اب هم لږ استعمالیږي نو دا اکنامیکل میتھډز دي نو دویم نمبر زموږ سره دا شو چې سمال اماونٹ آف کیمیکل یوز کیږي د دې مطلب دا چې کیمیکلز آر ناٹ ویسټډ ان لارج اماونٹ دا ضایع کیږي نه chemicals are not wasted in large amount په زیات مقدار کې دا کیمیکل ضایع کیږي نه او په اولډ میتھډز کې خو موږ ډیر زیات کیمیکل ضایع کوو لینتھی پروسیجرز دي لانګ پروسیجرز دي نو کیمیکلز ویسټ کیږي او دلته نه ویسټ کیږي د دې مطلب دا دی چې دیز میتھډز آر اکنامیکل economical methods دا داسې میتھډز دي چې دا اکنامیکل دي او په دې باندې خرچه کم راځي نو دا فوقیت دی دین علاوه دا ریپډ دي او لیس ټایم کنزیومینګ دي ماشینز دي سیمپل راواله ماشین کې کېدا الکترومیګنیټک ریډیشن سورس نه الکترومیګنیټک ریډیشن دا غینه پاس کا دغه الکترومیګنیټک ریډیشن چې کله انټراکشن کوي د سیمپل میټر سره تاسو په سکرین باندې باقاعده ګراف راځي ریزلټ پر راځي او دا غي سره سره بتا ته یو پلاټ راځي نو دا غي نه ته د سټرکچر فارمولا پاسانه کیلکولیټ کولای شي نو بل فائدې دار چې these methods are very much rapid and less time consuming these are rapid دا quick دي او چې quick نو less time consuming پدې کې چې ټایم دی نو هغه خرچ کیږي لږ په لږ ټایم کې دا پروسس کیږي کلیر ده دین علاوه د دې لپاره بل فوقیت د دې ماډرن میتھډز اوور دی کلاسیکل میتھډز هغه دا دی چې دیز ګیو مور ایکوریټ ریزلټ ایز کمپیئر ټو کلاسیکل میتھډز دیز میتھډز ګیو ایکوریټ بالکل صحیح پریسائز ریزلټ په اولډ میتھډز کې کلاسیکل میتھډز کې ډېر کیمستري انوالو ده کیلکولیشنز انوالو دي غلطي کیدی شي نو ریزلټ ایکوریټ نه کم چې مینول طریقه ده ایز کمپیئر ټو ماډرن میتھډ یا میکینک میتھډز دین علاوه دیز میتھډز آر سمپل دیز ماډرن میتھډز آر سمپل اینڈ ڈو ناٹ انوالو پدې کې انوالو نه ڈو ناٹ انوالو مچ کیمسټري پدې کې کیمسټري ډیره انوالو نه ده chemistry means calculation پدې کې کیلکولیشن چې دي نو هغه زیات انوالو نه دي او ډیر ریپډ پروسس دی مشینی پروسس دی سوفیسټیکیټډ مشین یوز کیږي نو دیز آر دی سپیریورټیز اف ماډرن میتھډز اوور دی کلاسیکل میتھډز سټوډنټس فی الحال دی ویډیو کې دومره کافی ده نیکسٹ با 1 by 1 ډسکس کوي ان شاء الله دین اسکرین شاٹ والی او که تاسو نو یې دی چینل د فارا پلیز دا سبسکرایب کړئ او خپل فرینډز ته فارورډ کړئ او دا چینل سپورټ کړئ تھینکس ا لاٹ فار واچینګ د ویډیو